بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو، تاسو ته زه په نوې کورس کې ویلکم کوم. دا کورس چې کوم دی نوم دی فریلانسینګ. په دې سایت CyberPashto په نوم باندې چې کوم دی په دې وخت تاسو ته زه دا فریلانسینګ کورس چې کوم دی پڑھاوم. زما نوم چې کوم دی طاهر علي دی او زه به تاسو په دې کورس کې انسټرکټر یم. تاسو ته شارټ غونټې اوورویو درکوم چې په دې کورس کې څه شامل دي او په دې کورس کې موږ تاسو ته څه ښیو. د ټول رومبې چې کوم دی موږ به تاسو ته بریفلی په دې باندې ډسکرپشن درکو په دې حوالې سره چې فریلانسینګ څه شی دی او فریلانسینګ به تاسو څنګه کوئ. دویمه چې کوم دی موږ به ښایو چې تاسو به کم سکلز چې کوم دی هغه تاسو د هغې په ذریعه باندې فریلانسینګ کولی شئ او پیسې پرې ګټلی شئ. نو که چېرې تاسو غواړئ چې تاسو پیسې وګټئ او تاسو خپل سکلز یوټیلایز کړئ، تاسو دا کورس چې کوم دی جوین کولی شئ. او دا زما امید دی که تاسو دا کورس په ښه انداز کې وکړو تاسو به یو بهترین فریلانسر شئ. دې نه علاوه موږ په دې کې سټډي کوو چې هاو ټو پریزنټ یور سیلف ایز ا فریلانسر. په مارکیټ پلیس کې به ته خپل ځان څنګه یو فریلانسر څنګه ریپرزینټ کړې. دې نه پس به ته د امپلای یا کلاینټس چې کوم دي د هغې سایکالوجي به څنګه انډرسټینډ کړې. دې نه علاوه موږ تاسو ته ښایو تاسو څه کولی شئ، څه مه کوئ، څه چې کوم دي د څه به خیال ساتئ، د څه ونه. نو دا ټولې خبرې موږ په دې کورس کې کوو. دې نه علاوه چې کوم دي تاسو ته موږ په دې کې میجیک ټریکس درکوو چې هغه به تاسو کنوینس کړي، چې تاسو امپلایرز چې کوم دي هغه به کنوینس کړي. دې نه علاوه موږ به تاسو ته د امپلایرز مایند سیټ ښایو، تاسو ته به ډفرنټ مارکیټ پلیسز چې کوم دي هغه ښایو، فریلانس مارکیټ پلیسز چې کوم دی هغه به ورته ایکسپلین کړو. دې نه علاوه تاسو به کوم سکلز یوټیلایز کوئ، کوم سکلز چې کوم دي هغه امپورټنټ دي، کوم ټولز او ټیکنالوجیز نن سبا په فریلانسینګ کې په مخکې روانې دي. نو زه تاسو ته دا دغه درکوم چې فرض کړئ تاسو دا کورس په ښه انداز کې وکړئ، تاسو به یو بهترین فریلانسر جوړ شئ، تاسو به په ښه انداز کې پیسې وګټئ.